سلامونه ملګرو، هیله ده ټول به جوړ روغ صحتمند به وئ. ورځ مو ښه پیل کړې وي. نو نن ورځ د مایکروسافټ اکسل د کورس د درېیمې ویډیو سره راغلی یم. په دې ویډیو کې مو تاسو دا وپېژنئ چې څنګه اکسل اوپن کولی شو او څنګه لومړی صفحه چې موږ ورته ورک بک وایو هغه څنګه مطلب اوپن کولی شو، راخلاصولی شو او څنګه مو تاسو هغه انټرفیس وپېژنو که نه. نو مو تاسو تر مخ شارټکټ جوړ کړی دی د مای اکسل په نوم باندې. صرف او صرف زه ډبل کلیک پې کوم نو مو تاسو ته به چې راخلاص شي، دغه صفحه راخلاص شي. په دې صفحه کې مو تاسو مختلف برخې وینو چې دې ته ویل کېږي ټمپلیټ. صحیح ده، مختلف ټمپلیټس تر مخه جوړ شوي دي. کله چې انټرنیټ سره وصل وي نو ته کولی شي چې دلته پرې سرچ هم وکړي او همداسې نور مخته ولاړ شي او مهم ټمپلیټس ته راواخلي، هغه ستا د مطلب د خوښې وړ او د کار مطابق. صحیح ده. خو زموږ تاسو ټول کار دغه بلانک ورک بک دی. صحیح ده. نو دغه خالی ورک بک دی، مو تاسو کولی شو دا اوپن کړه او کار پکې ورک بک مطلب لکه کتاب تاسو وښایي یا کتابچه چې مختلفې پاڼې لري او دلته مختلفې پاڼې ته ورته ویل کېږي شیټ. شیټ یعنې ورقه. نو هر شیټ ځان ته کار ترسره کوي او ځان ته کار ته پکې ترسره کولی شي، بل شیټ پکې جوړولی شي، بل شیټ پکې جوړولی شي. یعنې په دغه یو ورک بک کې څو شیټونه څو ورقې ته جوړولی شي او همداسې ته پرې کار ترسره کولی شي. او که غواړئ تاسو مطلب تر مخ تاسو یو اکسل فایل جوړ کړی وي که نه او کار هم پکې ترسره کړی وي، بیا یې اوپن کوي نو تاسو بس چیر کلیک وکړئ، تاسو به راشئ په اوپن ادر ورک بکس باندې کلیک وکړئ. چې کله کلیک تاسو ترسره کړو نو تاسو به راځئ کمپیوټر ته. په کمپیوټر کې به تاسو براوز ته راځئ. په براوز کې به تاسو دلته چې هر ځای مو هغه فایل جوړ کړی وي تاسو به څه کوئ، هغه اوپن کوئ او هلته به خلاصوئ. صحیح ده. ښه، تاسو که چېرته په ګوګل ډرایو کې ساتلی وي هلته هم تاسو اوپن کولی شئ. صحیح ده. او که هر ځای هم وي تاسو کولی شئ تاسو اوپن کړئ. یا ریسنټ ورک بک ته راشئ. په دې کې تاسو هغه ورک بکونه چې تاسو په لنډمهاله وخت کې تاسو اوپن کړي دي او سیو کړي مې دي هغه به تاسو دلته ووینئ او تاسو کلیک پې وکړئ او هلته به راشي. خو موږ تاسو اوس راځو نیو ته. په نیو کې راځو بلانک ورک بک ته. کله چې تاسو په دې باندې کلیک وکړئ نو د اکسل هغه لیاوټ به تاسو ته ښه راشي، هغه انټرفیس به تاسو ته ښه راشي چې ډېری کسان دغه څخه ډارېږي او وایي چې اکسل سخت ده نو دومره کار غواړي. نو اکسل سخت نه ده، یوازې کار غواړي. کار پې سره کړی نو اکسل به تاسو پخپله زده شي. په دې برخه کې مو تاسو ریبن لرو. دا د ریبن ویل کېږي. په دې کې مختلفې برخې دي. څه په خاطر باندې رامنځته شوی دی؟ دې په خاطر رامنځته شوی چې تاسو په اسانۍ سره یو څه کلیک کوئ، یو څه مطلب راواخلئ او کار پې ترسره کړئ. نو ګره زه اوس په اسانۍ ډول سره زه کولی شم دلته خپل ټیکس بولډ کم، ایټالیک یې کم یا انډرلاین یې کم، همداسې نور کارونه پې ترسره کړم. صحیح ده. او دلته د فونټ سایز چې کوم دی هغه غټه وډ کړم او همدارقم د فونټ فیملي چې کومه ده هغه تغییر کړم. نو که چېرته دا نه وایي نو زه پسې ګرځېدم په سیټینګ کې یا سرچ پسې کوو او بیا مې دغه پیدا کول. خو دا موږ ته دلته ډېر اسان ډول راوړي دي چې هره برخه ځان ته کار ترسره کوي. کلیپ بورډ ده دغه برخه ده او فونټ برخه. نو دغه فونټ برخه ده فیملي تغیروي، رنګ ورکوي هر کوم رنګ چې ته غواړې. همدارنګه فونټ یې سایز یې زیاتوي ټیټوي او دا د الاینمنت برخه ده، کومې برخې ته یې وړي، سنټر ته یې وړي، رایټ او لیفت. همداسې نور نمبرز برخه ده، کوم نمبرز لري، کوم کرنسي ته غواړي، کوم بل شی غواړي. صحیح ده. په دې ډول سره همدارنګه سټایل برخه ده، سټایل ورکوي، سیل برخه ده او همدارنګه ایډیټینګ برخه ده. صحیح ده. نو دغه برخې دي. او فاس مو تاسو د ټابز په نوم باندې یو شی لرو چې ټابونه دي. د هوم په ټاب کې مو تاسو دومره شان درو. صحیح ده. او انزر ټاب ته چې راشي په دې کې هم داسې د پیوټ ټیبلز برخه ده. پیوټ ټیبلز چې کوم د ریکمنډ پیوټ ټیبلز دی، د ټیبلز برخه ده چې هر ټیبل غواړي، ته ډاټ ټیبل غواړي، پیوټ ټیبل غواړي. صحیح ده. همدارنګه الستریشن برخه ده، اپس برخه ده، چارت او ریپورت همداسې نور دغه ټولې برخې دي. زموږ سره پیج لیاوټ ده، په دې کې هم د برخې دي، فارمولیز دي او ډیټا ریویو. دا ټول ټبونه دي او ځان ته کار پې سره کوي او د کار د اسانتیا په خاطر یې دا رامنځته کړي دي. صحیح ده. خو موږ کار به ډېر په هوم ټب کې وي، هغه ډېر کارونه موږ تاسو دلته کولی شو. راځو دلته دغه دې ته څه وایي، دا د څه شي ښکارندویي کوي. دغه د سیل ښکارندویي کوي چې ته په کوم سیل کې اوس ولاړ یې. صحیح ده. ګرې مو تاسو روز کالم لرو. په اوله ویډیو کې چې تاسو ما تاسو ته ویلي وو چې رو او کالمونه دي. نو
1 2 3 4 همداسې کار ته، نو دا دې ته رو ویل کېږي. او کالمونه د A B C د ځان ته کالمونه دي. اوس دا یو کالم شو، B بل کالم شو، C بل کالم شو په دې ډول سره. صحیح ده. خو دا انټرسیکشن د کالم او د څه شي د رو ته دغه ته سیل ویل کېږي. صحیح ده. اوس ګوره زه په څه شي کې ولاړم، په دې سیل کې ولاړم. دلته ماته نوم ښیي چې A2 څه معنا چې په A کې خو په 2 رو کې. صحیح ده. په 2 رو کې ته او که چېرته زه دلته راشم وي په B کې خو په 5 رو کې B 5 دا نوم دی. صحیح ده. دلته مو تاسو فورمولي لیکلی شو. او همدارنګه یو بل خبر دغه نه چې مو تاسو کویک اکسس ټولبار لرو. کویک اکسس ټولبار ورته وایي دغه ته چې مطلب مو تاسو په ډیر اسانه تیزی سره یو څه مطلب اکسس کو او څه باندې کلیک تاسو کو هغه څنګه هغه داسې مطلب ته سیو کوي او ته د ایکسل نه وځي او ته نور کارونه به تاسو کوي مطلب ته یې پرنټوي. نو ته کله چې په دې باندې ځکه کلیک وکم نو مو تاسو دا اپشن لرو. زه دان تلری کوم انډوم تلری کوم ویني د لری کیږي او کویک پرنٹ لری کوم او همدارنګه اوپن تلری کوم هغه هم تلری شو. نیو او سیو کې پاتې نیو او سیو په دا ډول کې پاتې دي. نو هر څه ته دلته ورته راوړل شي ده لکه ټاچ او ماوس موډ دا ورته راوړل په دې ډول سره دا ورته راوړل شي. نو دا د کویک اکسس لپاره دغه ټولبار په کار کیږي. ته کولای شي د ریبن څخه د لاندې هم راوړي، دلته راوړي، دلته مې راوړو او بیرته پاس وړي هلته وړي هر ځای چې ستا خوښه وي. صحیح ده. نو دا کارونه ته پکې ترسره کولی شي. په دې ویډیو کې همدومره بس دی. په راتلونکي ویډیو کې مو تاسو نور ډیټیل باندې خبرې کوو چې څنګه مو تاسو یو څه لیکلی شو، څنګه رو او کالم اضافه کولی شو، همداسې نور کارونه ترسره کولی شو. لاندې ترکیب به تاسو ته ښایم. که ویډیو مو خوښه شوي وي نو ملګرو سره شیر کړئ او ما په دعاګانو کې ساتئ. د خدای په امان.